Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology, Class 11 Biology, da chapter number 10 the forms and functions in plants. په دې کې مونږه واټر موومېنټ مونږه شروع کړو چې په پلانټ کې واټر موومېنټ څنګه کیږي دا مونږه درې لارې ویلې اپوپلاس پاتوي سیمپلاس پاتوي پاتې چې کومه درېمه لار ده هغه زموږ سره دی ویکیولر پاتوي د ویکیولر پاتوي نه علاوه د ام سی کیوز لپاره یاد ساتئ چې ویکیولر پاتوي د مونږ د دویمه نومایو ترانسیلولر پاتوي اوس په اپوپلاس پاتوي کې دا چلو شو چې روټ هیرز ولګي او به چې زپ روټس لیور کې هغه بیا کارټکس لور کې هغه بیا انډوډرم نه هغه چې بیا پیریسایکل په اخر کې ځای ته ورسېږي خو بیا چې کم سیمپلاس پاتوي مونږ وایي چې اول اوبه راشي د سیلونو په منځ کې کوم سپیس یې هغې ته ننوځي بیا سیلونو ته ننوځي په دغه طریقه باندې چې دی پاس کیږي نو کوم ویکیولر پاتوي چې دا ټرانسیلولر کم پاتوي چې دا نو دا سیمپلاس پاتوي سره چې دا تقریبا یو شان ده خو په دې کې د ویکیولز عمل داخلي ویکیول په باره کې یاد ساتئ ویکیول زموږ سره په پلانټ سره کې داسې یو څیز دی چې هغه سټور کول کوي مینرل سټور کوي سالټ سټور کوي پروټین سټور کوي خو په دې کې د اوبو سټور کولو کار کوي سټور کوي نو خو مخکې د یو شي نه بل شي چې پاس کوي نو ځکه دې د ویکیولر پاتوي وته وي یو د ټرانسیلولر پاتوي چې دی هغه وته دا ولې وي وګورئ کېږي چې اٹیچ سیلز هاو انټرکنیکټډ ویکیولز په پلانټ سیلز کې چې کوم سیلونه یو بل ته اٹیچ ٹھیک شو اٹیچ سیل مطلب څه دی چې کوم سیلونه یو بل ته نږدې د دې چې کوم ویکیولز دي دا هم یو بل ته سي انټر کنیکټ دي دا یو منځ کې کنیکشن دي هغه کنیکشن د څه لپاره هغه د اوبو د ترانسپورت کولو لپاره یعنی یو سیل ویکیول د اوبو واخلي د بل سیل ویکیول چې دی هغه به ورکی cells and vacuoles are connected with one another by plasmodesmata سیلونه یو سیل vacuoles دو سیلونه نو سیلونه vacuoles یو بل سره کنیکټ دي په کوم سیز باندې په پلازموډیسماټا باندې پلازموډیسماټا څه ته وایي دا زموږ سره ممبرینیس چینلز دي دا داسې لارې دي چې هغه د سیلونه او دغه ویکیول چې دي د یو بل سره کنیکټ کوي تاسو دې ته ممبرینیس چینلز چې دی هغه هم تاسو ویلی شئ In this pathway, water moves from vacuoles to vacuole. د یو سیل د یو ویکیول نه د بل سیل بل ویکیول ته اوبه ټرانسفر شي او دواړه څوک کنیکټ کوي پلازموډیسماټا پلازموډیسماټا act as a source of water movement across the cell towards the xylem مطلب سره یو سیل له د یو سیل نه اوبه لاړې د بل سیل ته across the cell دا کار کوي across the cell مطلب دا دی لکه یو سیل دا دی یو سیل دا دی ٹھیک شو د دوه ممس کې کنیکشن نه ولي اکراس د سیل بسل کې دنه اکراس د سیل د سیل کې دنه وبروالي دی وکیول نه بل لچ دی ورکی دا یو څه کې کونیکټ کوي پلازموډیسماټا او چرته به رسي زایلم ته به رسي ٹھیک شو ها this is also simplest pathway د موږ simplest pathway چې دی وته مې شو but specially the vacuolar pathway خو دې ته موږ vacuolar pathway نوم ورکو vacuolar pathway نوم ورکو چې په دې کې د vacuoles عمل کوي ٹھیک شو او نو تاسو په دغه کې دا لیکل شي یا تاسو راتلی شي په مسکیوز کې چې ویکیولر پاتوي په بل نوم غسوایو تاسو ته سیمپلاس پاتوي چې هم ویل شي خدا دا په شان چې یو شان دی او سپیشلی دا ویکیولر پاتوي دا یا ټرانسیلولر پاتوي اني پات کلاره هري وي د دې خبره مطلب دا دی کدا بوټي د اوبر ازي او په دې بوټي کې چې دی برخي بر روان کدا بهر لاري کدا اپوپلاس پاتوي دا the simplest pathway that the vacuolar pathway but what is absorbed by roots from soil and transferred to xylem stem leaf xylem and mesophyll okay وبرازي the roots سره د کوم ځای نه راځي د soil نه هغه بیا stem ته رسي leaf ته رسي او دا غیر له بهري بدن mesophyll ته رسي ټیک شو مطلب فوټوسینتھیسس ته د دا وګ چې د بزان جوړي mesophyll ایریا ته چې هغه بزان رسي که اپوپلاس پاتوي دا که ویکیولر دا او که سیمپلاس دا او دا به د کوم ځای نه دي دا به د خاورې نه دي او د روټس په ذریعه دي ٹھیک شو ها مین پارت چې کله میزوفیل ته ورشي مین پارت دا د مین پارت دی جنریټینګ انف واټر پوتنشل فار هندرز اف فیټ های موومېنټ اف واټر چې کله میزوفیل ته ورسو دی مطلب دا دی دا داسې یو ایریا دا چې دا د واټر پوتنشل پیدا کوي واټر باندې پریشر رالي چې د زیري نه توله پاسه چې راوخیږي واټر پوتنشل سیوا کوي او دا پوتنشل به کیږي چې د 100 میټر پورې
په دې واټر کې پریشر پیدا شي چې بوټي کې تله پاسه چې هغه خېجه. نو دا ویکیولر پاتوی چې د یو سیل د یو ویکیول نه د بل سیل بل ویکیول ته د اوبو ترانسفر کیږي. نو دغه د موږ ویکیولر پاتوی وایو. دا دواړه به څوک کنیکټ کوي؟ دا یو سیل یو ویکیول د بل سیل د ویکیول سره به څوک کنیکټ کوي؟ پلازموډیسماټا. چې شی دی؟ د میمبرینیس چینلز دي. دا خبر یاد ساتئ. دا د چا په شانتي دی؟ دا د سیمپلاس پاتوی په شانتي دی. بوټي له دا پته نه لګي چې دا اپوپلاست دی که سیمپلاست دی که ویکیولر دی. بوټي له اوبه پکار دي د فوټوسینتھسس لپاره چې خپل ضرورت چې دی هغه پوره کوي. فوټوسینتھسس کوي، موږ له اکسیجن چې دی هغه کریټ کوي. نو دا ویکیولر یا ټرانسلیولر پاتوی. امید کوم پوه شوي وي. که په دې کې څه مسټیک وي یا تاسو پوه شوي یا نه پوه شوي ماته په کمنټ کې ضرور وایئ. نور ملګرو سره چې دی ویډیو ضرور شریکوئ چې چاته چې دی څه فایده رسي. تھینک یو.